رسول فرمایي تاسو څه کوئ؟ تاسو صحنونه د خپل کور صحن نه دی د کور غولی چې کوم بلل کېږي چمن خلک یې بلي دا صفا ساتئ د کور مخ صفا ساتئ. ولې د الله رسول فرمایي اهل کتاب یهود او نصارا خپل کور صفا نه ساتي. یهود او نصارا خپل کور صفا نه ساتي. تاسو د خپل صحن د خپل برنډه د خپل کمره دا خپل د کور چې کومه چاردیواري ده دا صفا ساتئ د کور مخ صفا ساتئ. یهود نه ساتي. نن دومره بدمرغۍ ته ما او تا راووتو عزیزانو چې نن یهودو نصارا صفایي لري موږ نه لرو. صحیح سول عجبه نسوله او د الله رسول موږ ته وایي دوی چش کوي دوی په مردار کور کې ګزاره کوي ته د خپل کور صفا کوه. اوس نو مسلمان ته په دې پوه کوه چې ته صفایي کوه. دا دی چې کوم مسواک وي یاره دا غاښونه دومره خیرن نه لکه دا مسواک چې خیرن هغه د پروش کال خیرن مسواک په جیب کې اچولی دی په دی خوشحاله دی. مسواک خو د الله د رسول سنت دی. مسواک خو د صفایي دپاره دی. مسواک خو د الله رسول فرمایي په دې کې د الله رضا ده په دې کې د خولې صفایي ده. نو ستا صفایي کمه ده څونه ډېر مسلمانان دي نوکان یې غټ دي. دا د کالج الفان راواخلي ډېر الفان دا ایسته غټ غټ نوکان یې موږ کله کله کمرې لر رایسته غټ نوکان بیا نو تورې خیرې دی په دا دونه ښایسته ځواني دا ښایسته لباس چې دې کړی دا ښایسته ایفون چې در سره دی چې نوکانې ته یې وګورې د پښو نوکانې ته یې وګورې حیران به پاته شي د لاسو نوکان ته یې وګورې حیران به پاته شي. بیا عمر فاروق یوه خبره کړې ده رضی الله تعالی عنه. هغه وایي مجاهدین دې چش نه کوي نوکان نه چشنې کوي. ولې مو چشنې کوو دا خو ډېره بده خبره ده یا ولکه داسې د اسرائیلو د بل د ټرمپ زوی در باندې پیر سو بیا نو ستا سره شی نه و په دا نوکان یې چمړه جنې واړوه نوکان مه پرې کوه صحیح ده چمړه جنې واړوه هغې ځای دی. موږ هغې اوس علیده پیشن سو یا یې دوه نوکان یا یو نوک نو خامخا دی غټ پرېږدئ انجونو هم پرېښي دی بیا ناخون پالش باندې کړی دی نه غسل صحیح کېږي نه لمونځ صحیح کېږي نه اودس صحیح کېږي پر کومه روان یې د الله رسول خو یهود څو ولیدي چې هغه دومره خیرن دي تاسو ولې داسې یاست ولې داسې کوئ او بیا څونه ډېر کورونه دي چې ورسي څه تره خیرن کور یې دا زموږ دی د زنانو ودان چا ښایسته غټ غټ کورونه چاته لاو کړي بیا جارو یې کې ورته جوړېدلي صحیح د په هغې کې سینم خرابه شي ټوخی یې ورته دا د دې صفایي د وجې او څونه ډېر کورونه مردار خیرن چې ورننوځې زموږ څه دی زنانې شته چې د عقل د خوا یې بیخي ما ته به دې ویلې ول د زنانو عقل په پنده کې دي مالا دې له پند هم وتلی دي چې ورسې کور ته تارونه زړېږي پر هغه یې کپړې را زړولي د چینیانو کپړې جلای د مشرانو د جلای د زنانو د جلای زه خو حیران پریشانه چې خورې ته په دا نه پوهېږي چې زموږ کور له مېلمانه راځي یا به اخښی راځي یا به ماما راځي یا به مطلب ورور راځي یا به اکا راځي دا چرال دا مخامخ تا ولې د زنانو کپړې پلارداره زنانه نه ده هغه چې کله د زنانو ډېره بې ادبي دي معافي که دا زما دا خبرې غلطې زه معافي غواړم د خپلو خوندو معافي غواړم فخر نه کوم په دې خبرو باندې در پام کوم یې کله کله موږ د چا کور له لوړ سلته د زنانو جامې ډېره بیا د بیا ماپ زړېږي پلاردار هغې چې پر هغه باندې خپل پړونان واچي بیا معلومیږي نه یا پټوګان باندې مه کوئ داسې مه کوئ بده خبره یې. او څونه ډېر عجبه خبره دا ده څونه ډېر داسې کسان شته چې هغه خوله نه صفا کوي نه ټوټپیس وي نه مسواک وي نږدې ورسره کښېنستلی نه سي او دونه دا بیا دا خو یو غم خو دا سو دویم دا سو په ځان هم نه پوهېږي ته څه کوې چې په چا نه نوځې یاره ته په ځان خبر یې زه په ځان خبر یم چې ما ته دا مشکل دی ته څه کوې چې خامخا و چاته خوله ورنږدې کوې مه کوئ داسې مه کوئ یاره مسواک وهه ټوټپیس وهه خامخا یې وهه موږ ته د الله رسول ویلي دا د الله رضا ده. صفایي نیم د ایمان یو جز دی نیم ایمان دی د ایمان حصه ده. کپړې څونه مردار دي دغه جراب یې راواخله دا ژمی دی دا څونه ښایستې غالۍ مې هوارې کړي دي 21 لکه په څوم د غالۍ هوارې کړي دا خلک راسي جراب نودې جراب په چپلکو کې یا په ګوټو کې دلته ودرېږي حریان زه اوس دې ته څه ووایم د غوړانو زامن راجن
په مسکینانو د خدای خوا بدېږي سیالیانۍ مسجد دا چې سجدې لره ولاړ شي دا زموږ مسجدان ډېر شته وم سجده به دې زړه غواړي چې زه لس واره سبحان ربي الاعلی ووایم نه بې ووایه دوه واره ژر به سر راپورته کوي ولې مرداري جرائم بیا دی د دوبۍ د مسجدانو کیسې کوي دی د ترک د مسجدانو کیسې کوي دی د سعودي د مسجد خو ته دغه شی ورور ستا مردار نوکان اخرن پښې اخرن ګوټونه اخرن جرابې ګوټونه وباسه جرابې وباسه پښې ښه صفا پرینځه که پټو لرې په پټو یې وچې که بیا دننه راسه یاره موږ ما څه ګناه ده په دې کې څونه ډېر سبق مې پاتې سو کورونه خیرن باترومان کچن دیګونه بیټک میهمانخانه دسترخوان چش دی څنګه خیرن موټر یې دی چې صفایي نو د الله رسول فرمایي یهود خپل کور نه صفا کوي ته یې صفا ساتئ نصارا یې نه ساتي ته یې ساتئ بیا د کور مخ هم صفا کوي زموږ خلک راولاړ شي په 1.5 کروڑ روپۍ کور جوړ کړي د کور مخ ته نالۍ د پلاستیکان کاغذونه کچا اوبه ولاړې بیا څه زموږ اگر څه روډ نوم کچرا روډ دی د خیره سره کچرا روډ دا دونش په 1.5 کروڑ کور جوړ کړي دا مخ نشي جوړولی الله پاک موږ ته هدایت وکړي سبق ډېر پاتې بیا بله جمعه انشاءالله مجلس کوو الله دې ویل اورېدل قبول منظور وکړي الله دې د یهودو مخالفت نصیب کړي الله رب العزت دې د اسلام موافقت را نصیب کړي الله دې د محمد رسول الله هغه لار را نصیب کړي چې هغه زموږ د جنت سبب وګرځي د مغفرت سبب وګرځي الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقه را نصیب کړي د اتوار پر ورځ زموږ بیان یې پر یوه نیمه بجه جومات دی د اتوار پر ورځ بیان کوم که څوک نږدې یې نو کولی شي چې زموږ د هغسې بیان یې هغه ته مطلب شرکت پکې وکړي عزیزانو مخکې جمعه کې خو زه غیر حاضر ومه د هغه څه مخکې که ستاسو یادېږي زموږ یو مجلس دا و چې موږ ته د الله رسول وفرمیل چې تاسو به ځای پر ځای د یهودو او د نصاراو مخالفت کوئ دا د یهودو نصاراو سره مخالفت کول عزیزانو دا زموږ د ایمان حصه ده د ایمان حصه ده زموږ چې اصل دشمن دی چې غیبت هم والله جایزه دی حسد هم ورسره جایزه دی دشمنی هم ورسره جایزه ده هغه دغه کسان دي هغه بله بدمرغي زما او ستا کور لره راله چې ما او تا دومره کښته راورسېدو یا د دیوبندیت په نامه یا د سلفیت په نامه یا د بریلویت په نامه یا د پلاني و د پلاني په دغه مابینځ کې موږ سره غږیږو یا مې جګړه د بیا تر هغه هم راشه د پاټۍ بازۍ تر حده پورې ټوله ورځ زه چې زما کم مخالف پاټۍ ده د هغه په غیبت را باندې تېره سي او پر تا باندې دا بله پاټۍ ټوله ورځ چې الله راته جایزه کړې ده الله راته ویلي دي هغه راڅه خفا ده نفس و شیطان چې کم امر راته کړی دی پر هغه لاره ما او تا روان الله رب العزت فرمائی یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والاو لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء تاسو یهود و نصارا د ځانو د پاره دوستان م جوړوئ مستاسو دوستان دي خو بیا هم بعضهم اولیاء بعض دی په خپل اپس کې سره یو دی نور نه کې نم یو ور کړی و یا بل ور کړی و په دې به مسلمان دوکه کیږي نه او خطاویږي به نه بیا په هغې کې خبره موږ دا کړې وه عزیزانو چې د یهودو مخالفت موږ ته جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې تاسو د دوی مخالفت کوئ هغه زموږ خبره پر دې ځای پاته سوه چې د الله رسول فرمایي یهود خپل کور نه صفا کوي د کور صحن غولی حویلی نه صفا کوي د کور مخ صفا نه ساتي نو لهذا تاسو خپل کورونه صاف او سترا ساتئ لبد مرغه اوس دومره دنیا ترقي وکړله چې مسلمان د پاره دا صفایي دا د ایمان و حصه د یو جز دی بلکې نیم ایمان د الله رسول موږ ته راښولی دی موږ په هغه کې ډېر شاته رالو یهودو نصارا په صفایي کې ډېر مخته ولاړو نو خو د دې معنا دا نه سوه چې نعوذ بالله قصور په اسلام کې دی قصور په اسلام کې نه دی قصور په مسلمانانو کې دی نو موږ ته د الله رسول فرمایي تاسو به صفایي کوئ په هر حال کې به کوئ موږ له صفایي خاص کر پښتانه
په دې کې ډېر کم داسې پښتانه شته چې هغه د صفایي ډېر خیال ساتي کنې عام طور پښتانه په 100 کروڑه کور جوړوي د خپل کور مخ ته چې کومه نالۍ د هغه پخوي نه په 100 کروڑ روپۍ باندې کور جوړوي د کور مخ ته چې دا کومه لاره د کډیان دي اوبه پکې ولاړ هغه سموي نه هغه د کونسلر د ناظم د وزیر په انتظار دی هغه دې را جوړه کې بیا ټول کار کوي چې را ولاړ شي د خپل کور تر حد ورسوي لیکن بیا په لاره کې وتا ته کډیان جوړ کې یا د ګیس یا د هغه رقم د اوبو پای پراتی رہی وګر جهان ته ضرر او تاوان رسوي خالي د خپل ځان د خوشحالۍ د پاره نو مشت پیغمبر علی السلام مبارک فرمایل تاسو څه کوئ تاسو صفایي کوئ الله دې مشت صفایي را نصیب کړي ډېر د محمد رسول الله شان و د محمد رسول الله طریقه و د محمد رسول الله لباس صورت بدن کپڑے بیا د هغه چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مسجد د پیغمبر علیه السلام کور د پیغمبر علیه السلام مبارک حجره دا دومره صاف سوترا و چې هر څو بغټ سړی رالی هغه به متاثره کېدی دا یې نه ویل چې یاره زه داسې جونګړې لره رالم زه داسې خیمې لره رالم زه داسې مطلب یو کچا کور لره رالم دا ولې داسې نه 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 موږ ته د الله رسول ویلو کورونه صفا ساتئ یهود چې دی هغه خپل کورونه صفا نه ساتي